السلام علیکم دوستانو، زه زعفران صادق یم، ځل بیا ستاسو خدمت کې له یوې نوې ویډیو سره. دوستانو، د یخچال په باره کې معلومات درکوم. که د کور یا د دکان یخچال لري او د کور په شمسیانو په انویټ باندې په پری یعنی په موب کې واچلوئ چې د برق بیل ورباندې رانه شي، په یو وخت کې اوبه هم کښلا شي او یخچال هم کار کوي. نو دوستانو، په دې ویډیو کې پوره معلومات درکوم، ویډیو مه تېروئ. په انویټ باندې یخچال تر هم چلول کېږي، خو د انویټ برق کله وریږي شي، کله برق کم شي، کله اضافه وي، نو هغه د کمپرسور لپاره تاوان کوي. د دې لپاره موږ یو داسې AC اټومیټیک ولټیج رګولیټر یعنی اسټپلیزر لګوو چې کم برق اضافه کړي او اضافه برق کنټرول کې کمی کړي، نو د یخچال لپاره بیا کوم تاوان نه کوي. دا په دې طریقه سره ده چې نایي ده او یو سلس برق هم باسي، 220 ښي لاس ته ښکارېږي، په دې باندې برق ورکول کېږي او دوم چپ لاس ته ښکارېږي، دې څخه برق وځي. موږ وځو ته له انویټ څخه، د انویټ د دریو لینو د سمرسیبل د دریو لینو څخه دوه لینونه نیسو او اسټپلیزر یا رګولیټر ته برق ورکوو، او له هغو څخه چې کوم برق بیا د کور لپاره باسو په آوټپوټ لینو کې له دو څخه برق وځي. په یغ ځای کې دا لینونه موږ اوس ولګول، دا لینونه دلته په انپوټ کې رګولیټر ته بستاسو، تاسو ته ښکارېږي دا په انپوټ ولټیج کې رګولیټر ته بستاسو، او اوس یې په آوټپوټ کې مو د کور لپاره برق یعنې کوم وایرنګ چې مو د کور لپاره بوتی ده، په هغه ځای کې تاسو کوم یخچال یا پنکه یا چیرته لګوئ، په هغه ځای کې دا لینونه لګول کېږي. دا د دې لپاره ده چې زیات برق را کنټرول کړي او کم برق ور پره کړي، یعنې 220 پره برق ورکړي. نو برق کم وي که زیات وي، دوی پره 220 ورکوي، کنټرول کوي. دوستانو، په دې رقم سره رالو. اوس د انویټ پروګرام درته ښایم چې پروګرام څنګه کېږي. انویټ PRG بټن وګو او PB ته ورځو. PB مې وکي کړله، PB 0 0، دا یو رال، دا 0 کوو، بیا وکي کوو، بیا PB 0 یو رال، دا وکي کوو، بیا دلته مې یو د دام 0 کوو، بیا وکي کوو، بیا PB 0 دوه رالو، دا PB 0 څلور ته رسوو، دا ګورو، دا که په هر څوک یو، دا باید په بیا ودروو، او PB 0 15 کې باید 15 وي. نور انویټ سټارټوو او رګولیټر ګورو، هغه موږ نه دی سټارټ کړی، دلته اوس سټارټ کوو. دا اسټپلیزر سټارټ سلو، اسټپلیزر سټارټ سلو، اوس یخچال ته ورځو. اولته څنګه کار کوي، پنکه تاسو ښکارېږي، پنکه صحیح چلوي، او اوس یخچال ورته تړو، یخچال څنګه کار کوي. نو دوستانو، ډیره ښه ویډیو ده، او دغه کوم یخچال چې ده د لینویټ څخه ډیر ښه کار کوي. په دې طریقه سره نور ښه کار کوي، هیڅ خرابتیا نه راوړي، او هغه مخکې سي کله ډایرک لګوي نو ډایرک هم چلیږي. کمپرسول سټارټ ده، او یخچال ګورو چې یخچال سړوالی راوړی ده که نه ده، یعنی سړوالی شروع کوي که نه شروع کوي. که شروع کوي، بیا یو څو اوبو یا چی په دغه یخچال کې ږدو او ټیسټ کوو، یو دوه ساعته یو ساعت وخت ورکوو چې څنګه کېږي. ښه، یخچال بیخي صحیح کار کوي او کوم مشکل نشته. سړوالی شروع کړل، موږ اوس یو څه په یخچال کې ږدو چې یخچال څنګه کار کوي. تاسو اواز ته غوږ ونیسئ، د کمپرسول اواز به اورئ. کمپرسول بیخي صحیح سټارټ ده، او یخچال ته موږ دوه ساعته دوه ګنټې وخت ورکړلو، او اوبه مې کېږي، ګورو چې څنګه سوي دي. دا د خوندورې یخی نیولی ده او ډیر صحیح کار کوي. نو دوستانو، کوم ویډیو خوښ شوي چینل سبسکرایب کړئ، او ویډیو لایک کړئ، ښایسته کمنټ ورته ورکړئ. د نورو ویډیو لپاره له موږ سره پاتې شئ. کومه ویډیو چې پکاري هغه د کمنټ کې راته ولیکئ. دې ویډیو ته موږ ضرورت لرئ، په څه شي کې مشکل لرئ، معلومات انشاءالله زه درکوم. تاسو کمنټ راته وکړئ، او د نورو ویډیو لپاره له موږ سره پاتې شئ. زه به تاسو لپاره ښایسته ویډیوګانې انشاءالله جوړوم. نو دا ډیر ښه کار کوي، د کور لپاره استري، یخچال، او ګرمي، او پنکه، ورشي ټول سي چلولای سي. نو انویټ دغسې مه پرېږدئ، کله چې له اوبو فارغه وو کار ځینې واخلئ.